دروشته مسیح کپ پاړه مو درته وړاندې هم بیلابیل خبرونې لرلې چې د هند او پاکستان بورډ ترمنځ کشمکشونه و. بل اخر به د دغه محلويش پاړه تاسو ته وایو چې اعلان شو او کوم ځای کې به افغان لوبډله لوبې لري. په ټوله کې دغه لوبې به څنګه کېږي، نیمې په پاکستان کې دي، نیمې سریلانکا کې، په دې ټولو بحث لرو. تاسو مو ملتیا وکړئ، خوند یې وکړ چې بالاخره محلويش اعلان شو. موږ ټول په تمه وو چې باید دغه لوبې وشي. موږ یې صرف د کېدلو لپاره منتظر وو، ځکه چې غټ ایونټ دی او افغان لوبډلې دپاره دغه شانته لوبې نو هم مینهوال خوښ ساتي او هم له غټو لوبډلو سره چې لوبې وي د هغې خپل خوند وي. نصرت صاحب، د آسیا کپ په اړه به ووایو چې تر څو پورې لوبډلې هماغو ځایونو ته نه وي رسېدلې او لوبغالي ته نه وي ښکته شوې، د دې امکان شته چې رجیک شوی زه داسې نه غواړم او یا دا نه غواړم، یا مثلا د هند دولت یو څه خبره وکړي یا د پاکستان دولت بورډ ته اجازه ورکړي، دا مسایل پکې لا هم شته. ولې مسایل نور وروستي شوي دي، تقریبا سړی ویلی شي چې 99% مسله نوره فاینل ده، خو په دې له باندې چې وروستي 90مه دقیقه کې څه خبره پکې رانه شي نو مهالویش اعلان شوی. افغانستان به خپلې دواړه لوبې په پاکستان کې کوي او دا د افغان لوبډلې لپاره ښه خبره هم ده، ځکه یوه لوبه یې له سریلانکا سره ده چې په سریلانکا کې د هغې لوبې کېدل موږ ته په تاوان وه. بنګلادش سره لوبه دواړو ځایونو کې دومره هغه نه ده، هم په سریلانکا کې کېدلی شوه هم په پاکستان کې. ولې د سریلانکا سره لوبه چې په پاکستان کې ده دا ښه ده، ځکه دواړو لوبډلې به پکې داسې یو درېیم هېواد کې به لوبېږي. نو د مهالویش په اړه نصرت صاحب خبرې کوو چې لومړۍ لوبه به په 13 اگست کې باندې د پاکستان او نیپال ترمنځ په ملتان کې کیږي. په 13 اگست به بنګلادیش د سریلانکا سره لوبه کوي، دا به په کینډی د سریلانکا کې کیږي، یعنی دویمه لوبه په سریلانکا کې کیږي. بیا یوه ورځ وقفه ده، پکې د سپتمبر په 2مه به د پاکستان او هند ترمنځ لوبه کیږي، دا هم د سریلانکا په کینډی کې کیږي. د سپتمبر په 3مه به د بنګلادیش او افغانستان لوبه کیږي، دا به په لاهور کې کیږي. په 4مه باندې به د انډیا او نیپال ترمنځ په کینډی د سریلانکا کې لوبه کیږي، او په 15 سپتمبر باندې به سریلانکا او افغانستان لوبه کوي په لاهور کې. دغه لوبې دي چې د ګروپي لوبې دي. نصرت صاحب، د افغانستان یوه لوبه د 1 شنبه په ورځ راځي، دویمه لوبه کې یوه ورځ دمه، یعنی د 3 شنبه په ورځ به بله لوبه راځي. ورځې هم مینهوالو ته چې مشخص شي تر څو پورې ځانونه اماده کړي. وخت په اړه به هم ورته ووایو چې د افغانستان په وخت دغه لوبې 12:30 بجې پیلېږي، او 12:30 بجې چې پیل شي نو شپې ته هم غځي د نشرولو هغه هم سټار سپورت سره، بالکل براډکاسټنګ حقوق چې دي دا د سټار سپورت سره دي، او دوی سره هم ناستې شوې وي چې تر څو پورې هغه کوم تاوانونه چې تلل راتلل د دوی دا هم هغه شي په هغې باندې هم جبران شي. ځکه چې نو بیا د سوپر فور لوبې شروع کیږي، ځکه د آسیا کپ اصول خدا دی چې کله هم ګروپي لوبې وشي دوه دوه، نو بیا دوه دوه لوبډلې له هر ګروپ څخه سوپر فور ته ځي، دویم پړاو ته، او هلته هر لوبډله بیا درې درې لوبې نورې کوي، چې بیا ټاپ لوبډلې چې دي هغه سره پای لوبه کوي. د سوپر فور اوله لوبه د اول ګروپ د الف ګروپ د اولې لوبډلې د بی ګروپ د دویمې لوبډلې سره په لاهور کې ده د سپتمبر اوومه چې ده دلته په هغه هندۍ لوبډله راشي. نو دا مسایل ټول په دغه اسکیجول کې حل شوي دي، هندۍ لوبډله به دلته نه راځي، ځکه چې مسله همدغسې جوړه شوې ده چې که چېرته هم هندۍ لوبډله دلته راځي نو معلومداره دا مهالویش کېدلی شي بیا سریلانکا ته، ځکه دا هر څه سریلانکا چې دي دا مهالویش همدغسې برابر شوی دی. نو بیا بریک ډے ده یا د ټراول ډے ده، دغه راز چې مثلا سفر کوي او وقفه وي، بیا د سپتمبر په 9مه د بی ګروپ د اولې لوبډلې د بی ګروپ د دویمې لوبډلې سره په کینډی کې لوبه ده. د سپتمبر په 10مه باندې د اول ګروپ د اولې لوبډلې د اول ګروپ له دویمې سره دا هم په سریلانکا کې لوبه ده. سپتمبر په 12مه باندې هم دا لوبې دي. نو بیا بالاخره فاینل چې دی په 18مه د سپتمبر باندې دا په کولمبو کې دی. د اول ګروپ او دویم ګروپ د اولې او دویمې لوبډلې په اړه که مینهوالو ته معلومات ورکړو، نصرت صاحب، 13 آسیا کپ کې وو، شل اوریز فارمټ چې وو،
دا مسله ډیره زیاته جنجالي شوې وه چې سریلانکا لوبډله د اول پوزیشن په توګه باندې کوالیفای شو سوپر پور ته. هماغه خبره یادوم ځکه چې افغان لوبډله خپلې دواړه لوبې ګټلې وې، همې بنګلادیش ته ماتې ورکړې وه، همې سریلانکا ته. ویل کېدل چې افغان لوبډله به د لومړي کوالیفایر په توګه باندې دویم ګروپ ته ځي، ولې هغسې نه وه ځکه سریلانکا کوربه وه، هغوی اوله لوبډله وه. دا ځل هم په لومړي ګروپ کې چې دي که پاکستان په هر پوزیشن راځي او دویم سوپر فور ته ځي نو دوی به اوله لوبډله حسابېږي. هند که په هر پوزیشن باندې راځي هلته مسله حل ده چې هلته د اول ګروپ کومه لوبډله چې ده مثلا د اے ګروپ نه نو هغه پاکستاني ده چې په لاهور کې لوبه کوي. بالکل هغه لکه ته وړاندې هماغه ځای کې چې پوښتنه وکړه چې که چېرته دا لوبډله هند راځي نو دلته دا مشخصه شوې چې د الف ګروپ اوله لوبډله که په هر پوزیشن دویم ګروپ هغه ته ځي سوپر فور ته نو هغه به پاکستاني لوبډله ګڼل کېږي. البته که پاکستان بېخي سوپر فور ته لاړ نه شي په دې پوزیشن به بیا څنګه کېږي؟ بیا به نو نیپال هغه ځای نیسي، د پاکستان ځای به بیا نیپال نیسي چې بیا به نیپال په سریلانکا کې له هند سره لوبه کوي. یعنې داسې هم کېدلی شي چې ته مثلا په کوم ګروپ کې کومه لوبډله اوټ کړي د هغې پوزیشن راسن تا ته انتقالېږي. بالکل همدغسې ده. نو د لومړي ګروپ په اړه مو وویل چې اوله لوبډله یې پاکستان حسابېږي او دویمه لوبډله یې هند حسابېږي. دوی که پر پوزیشن راشي، یعنې که هند اول راشي بیا هم دویم حسابېږي. په دویم ګروپ کې بیا اوله لوبډله سریلانکا حسابېږي او دویمه لوبډله بنګلاديش حسابېږي. افغانستان نه، افغانستان یې پکې ځکه نه دی راوستي. افغانستان که چېرته دوی هرې ناک آوټ کوي مثلا سریلانکا نه ځي دویم پړاو ته، افغانستان به اوله لوبډله حسابېږي. سریلانکا ځای به نیسي او د بی ګروپ نه د سریلانکا ځای به نیسي. او که چېرې د بنګلاديش دویم پړاو ته نه ځي بیا به افغانستان د بنګلاديش ځای نیسي. یعنی نیپال او افغانستان داسې دي چې مشخص ځایونه نه لري په دغه کې. که د هرې لوبډلې ځای نیسي دویم پړاو ته په تګ په وخت کې د هماغې لوبډلې په ځای باندې راځي. که د سریلانکا په ځای باندې افغانستان راغلو افغانستان به اوله لوبډلې حسابېږي، که بنګلادیش په ځای راغلو دویمه به حسابېږي. دغه راز نیپال که د پاکستان په ځای راغلو اوله لوبډله به حسابېږي، که د هند په ځای باندې راغلو دویمه لوبډله به حسابېږي. نو دغه څه هم پکې مشخص شوي دي. نصر صاحب له لومړي سره باید خلکو سره معلومات وي ځکه تېر ځل هم زمونږ هغه دوه لوبې وې چې سویس سر په سر بیا راغلې وه په دوه بېلو ښارونو کې وه، فکر کوم په ابوظبي کې وې وه په شارجه کې وه. وجه یې دا وه چې مونږ هلته لومړۍ لوبډله نه وو، سره د دې چې په ګروپ سټیج کې مونږ دواړه لوبډلې ماتې کړې وې، باید اوله حساب شوې وه. خو د سریلانکا کوربتوب وو، هغوی اوله حساب شوه، مونږ د دویمې لوبډلې په توګه هلته لاړو او بیا هم دوه لوبې سر په سر راغلې، یوله هند سره وه، یوله پاکستان سره، چې واقعیت دا د افغان لوبغاړو ته ډېره سخته وه. خو دا ورځ دا ځلې لوبې ورځنۍ دي، وقفې هم پکې شته، د سفر وقفې هم پکې شته. نو دا ځل به سر په سر په دوه ورځو مسلسلو باندې به لوبې نه راځي. ولې د غزنو لوبډلو لپاره ځایونه مشخص شوي دي؟ که څه هم کوربه یوازې پاکستاني لوبډله ګڼلی شو، سریلانکا مونږ کوربتوب ځکه نه شو ورکولی چې هلته د مجبوریت په اساس باندې دا لوبې انتقال شوي دي. نصرت صاحب، یو خو دا ده چې کم تر کمه سریلانکا کوربتوب کوي، دا چې اصلي کوربه نه ده، خو کو هاسټ راځي، یعنی دویمه کوربه لوبډله راځي. دویمه دا ده تر څو پورې په هغه مهالویش کې لږ روښانتیا موجوده وي، داسې نه چې کله یوه لوبډله راشي د بلې ځای ونیسي، بله د بلې ځای ونیسي، بیا هغه مهالویش دوی سره نه شي برابرولی. او د هلته د هند نه تګ هلته وجه دا ده چې دا مهالویش له وړاندې داسې روښانه جوړ شوی تر څو پورې کار حالات رامنځته کېږي. د هند لوبې په سریلانکا کې وشي او نورې کومې لوبې چې په پاکستان کې پلان شوي هغه په پاکستان کې وشي. افغان لوبډله کومه لوبډله کولی شي چې له ټورنمنټ نه بهر کړي وه هماغه ځای ونیسي؟ دواړو لوبډلو ته په کتو بیا په پاکستان کې د دواړو لوبډلو تر منځ لوبې دي. یو شیبه یاد کړو چې بنګلادیش له سریلانکا سره په سریلانکا کې لوبه لري. بالکل، سریلانکا ښه لوبډله ده، په کوالیفای راوند کې بهترینې لوبې وکړي. په بنګلادیش باندې موږ لږ برلاسي معلومیږو ځکه په خپل کور کې هم ته نه دې ورځنیو لوبو سیریز وګټلو. ولې په هر حالات باندې لوبې په هماغه ورځ چې ته څنګه لوبه کوي، موږ دوه لوبې ترېنه ګټلې، ولې درېما لوبه همداسې ورسره وکړه چې اصلا د باور وړ نه ونو. دا حالتونه راځي په کې، ولې سریلانکا لږ پیاوړی ښکاري په دې هیله باندې چې افغانستان دا ځل لکه د ایمرجنګ آسیا کپ غوندې په رن ریټ باندې وروسته پاتې نه شي او غوره به دا وي چې دواړه لوبډلې ماتې کړي او دویم پړاو ته لاره پیدا کړي. د
ترنو منوالو د اسیا کپ جنجالی محل ویش اعلان شو لوبي برختیا هم ډیره په سخت وی تر ټولو ډیره سخت به هغه کوم کسان چې دغه لوبي ژوندۍ نشرات ورکوي چې سٹار سپورټس کمپنی ده دوی به پاکستان کې هم خپل نشرات برابر وی چې تر څو دغه لوبي په ژوندۍ بڑوخی په سریلانکا کې دا چې څنګه منیج کوي هغه ته به دوی محل ویش جوړ کړی وی ځکه دا لوبي هم همدغه شان ته ورته جوړې کړې دي چې هم پکې بریک راوستی هم د سفر لپاره پکې اضافي ورځ راوستی ده نو یو خوندور ټورنمنټ به وي ځکه ورځې ورته کمې دي تر ټولو ښه خبره دا ده چې اتلس نولس ورځې به دغه اسیا کپ لوبې د روانې وي هغه بریکونو سره چې مونږ وایو نو مونږ به تاسو ته په دغه ورځو کې خپرونې کوو بېلابېلو لوبډلو باندې به خبرې کوو په دې هیله چې افغان لوبډله په سوپر پور ته تګ وکړي او هلته پاکستاني لوبډله سره مخامخ شو دا غواړي په اسیا کپ کې ماته کړو.